دا سي موري دلی دلتا تاسو اکثر د کباب او مباب او د پنچو پروګرام هم کوي بیګم نو دا خو پکار دا و چې مونږ تم دا سی او دعوت راکې چاغې کې مونږ دا سی او پروګرام پکې وکړو فهم نه ولې نه نو کله وشي دا غیره ان شاء الله نه لږه هفته کې وکم السلام علیکم مینوالو یو ځل بیا تاسو سره د اوجرې یعنی د زړو اوجرو په تاریخ باندې دلتا مونږه موجوده ناس یو د میرامت خان اوجره کې مرحوم الله دی هغه وبخي داغي فرزندان ما سره ناس دي ستاسو قربایم ملک نکیب الله ان شاء الله دې سره بد دي اوجرې باره کې خبرې کو د دې اوجرې تاریخ او بیا د اوجرې ثقافت دینست سس دکړه کیږي سچ کم دې د دې فیدی دی نقصانات تھی نو شروع با ان شاء اللہ مونگا ددی اجرے مشر امتیاز خان نہ کو السلام علیکم خان جی وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ سنگا لے رو استاد اجرے تراغلی جی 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 لگ د اجرے پ تاریخ رات نظر واچوی بل اجرہ کی ناستا کشرانو د پار ضروری دا تاسو اغه وخت تم دیدلې چې دا اجرے وی سادگی وا او اوس وخت هم تاسو لیدلې ده فرق څه محسوسوي الحمدلله جی دا اجره د ډېر وخت نه آباد ده د خان حسن خان د وخت نه دا آباد ده په دې کې به ارباب اکرم خان صاحب راتلو او حسن خان سره به ناستو دلته کې به چې کم یو دی ګپې شپې لګولې پروګرامونه به یې کول د هغې نه پس پې د میرامت خان دور راغو الحمدلله غم چې کم یو دی د اجرې ډېر خیال ساتلی دی د میرامت خان نه پس بیا مونږ راغو دلته په وړوکوالي کې خو بس هغه د لوفرتیا دورو قسما قسم چیزونه وو پکې هغه دور کې مطلب دا دی چې امیر صاحب مونږ تاسو ته وګورو ماشاءالله نو په جوسه خو داسې هندو پی مسلمانۍ کې نو لکه تاسو هم په وړوکوالي کې لوفرتیا کړې ده خړېره داسې چې توبه مې ستې ده وکړه بس خو الله دې قبول کړي تاسو څه محسوسوئ د هغه وخت علاکانو کې حیا عزت د اجرې ناسته چې کوله که هغه به لوفران وو که مونږ ورته د هغه خلک ورته لوفران مونږ به دا وو چې هغه سکالران وو او اوسني د تعلیم یافته وو علاکانو د هغې کمپریزن به تاسو څنګه کوئ هغه وخت کې به جي زما والد صاحب اجرې ته نه راتلو زما ترو تاج محمد خان نوم وو چې کله به اجرې ته راننوتو نو په دې کې به ټول علاکان ناست وو مشران بمو پکی غریبانان بمو خانان بمو چا ورانن و تو ټول بخاموش هغه به چلم سکلو د چلم کټ داغه چلم اب بل پروتو چاغه بخزان فارغ کو هغه نه پس بیا خلکو غپې شپې لګولي ماشاءالله مینوالو یو خبره خو مشترکه شو چې کله به حجره ته مشر رالو نو کشرانو به ته ډډه کوله خدا سي ډډه به نه کوله چې حجره به پرېخه هغه به چې کم دی مشر به سر ته کېناستو او کشر به لنګې ته کېناستو د کشر به چې کم دی دا حیا او د مشر به عزت کولو ډیره مننه جی خوشاله و آباد اوسې مونږ سره دلته ایاس خان ناستې دی د دې محلي دی او دلته کې چې کم دی ډیر وخت تیر کړی دی او د دې خپل یو خپل نظر دی د اجرې باره کې دې سره خبرې کوو چې ان شاء الله دې سوې السلام علیکم تاسو دلته پراتګ باندې موږ ډېر خوشاله شو چې زمونږ د زوړ کلچر د زړو حجرو د زوړ سیستم تاریخ دی عوامو سره دی نوی کول سره کوي څومره وخت نه تاسو دلته ناسته پاسته کوئ زه د ماشومتوب نه د دې حجرې د ناستې والای ما دلته زموږ جوخ کور سره حجره ده تمام محله ده او د دې حجرې یو تاریخ دی دا حجره په کلی کې په دې ټول کلی کې په د مهمان نوازه د یو درسګاه غونته وه دلته به د ټول کلی یا خاص کر د محلي ټول لکان مشران کشران کې ناسته یو بل نه به زده کړه کوله یو بل سره به مینه محبت کولو د یو بل څه سوشل اکټیویټیز بدلته کېد څه لوبې څه به کېده دلته د هغه وخت چې څه خبرې وي د کلی چې سم ماحول او مکمل ازادي وه د اخلاق او د ډیرې لاندې بدلته هر یو هغه کار لوبیا مزارې او تاش کریم بورډ وغیرہ بس د خلکو بدا یو داسې تفریح گا و یو داسې پارک ونته یو داسې زیو چې خلک براتله دلته خپل وخت په سکول ورته کې وړر په مینا محبت هغه خپل ټیم به ته سو وای دی نه وی کول ته تاسو سو ویل وای هو حجره همم دا هماغه حجره دا ان شاء الله نه وی کولم پکاره چې حجره له لګوا خور کوي ټیک دا سوشل میډیا زمانہ دا مشروفیت د خلکوم ډیر دی هغه سي جون نشته نو نه وی کول ته دا خواست چې تاسو ان شاء الله ول عزیز په اجره کې ناس تکوي مون سره ماستر سیو ناس ته
او د سره خبرې کوم چې یو دوکان زل خو کی کنه مړه تفریده مړه د دې بار کې ز تاسو ته یو خبره کوم جی دا ماشاءالله د میر احمد خان صاحب فرزند د مشران ناستي دی بخپل ډیپټو کې وو مثال خبر د لندن بده کولو نو خیر دې د سره د جذباتو خیر دې نو د جذباتو قدر بم کو او دته دا خبره کو چې مل مسره خوشاليږي او کنه مل مچ راشي خوشاليږي بالکل بالکل مل مانه خو ما ته پته ده در باندې بګرانمو بالکل بالکل سزله دی غواړي چې وسمو ماغه سیملمانه راځي بالکل ماشا د میلمانو دغه سیملمسیا درس په ورته کې بالکل الله دې خاد آباد او خوشاله ساته مینوالو ټول ورته دعاګانې کوي چې الله پاک ول صحت ورکي مونږ سره ریاض خان ناشته د میر احمد خان فرزند دی دام د پیښې له سره ماستر پاتې شوی دی اوس ریټیر دی او چونکی زمونږ د اصلاحي کمیټه ممبرم دی او قدر ته اویما نو غلطه بنی چې خپل پیسې خپل پیټرول خپل تک خپل وخت لګی او د خلکو د کورونو د جوړولو کوشش کوي ریاض خان امتیاز خان خو مونږ سره خبرې وکړي خو تاسو په دې خپل اجرا باندې لږ نظر واچوئ تاسو دې څومره تاریخ پته ده یاره مو چې د مشرانو نه کم شی اورېدلې وی کنه لکه د زنانو باندې خبرې کولې او دلته کې یو بل صحبت ماما صحبت ماما ورته ویلې د ډیر عمر سړیو اوس وفات شوی خدای دې وبخي هغه مونږ ته ویل چې را دلته کې به کچرې چلې دي د انګریزانو وخت کې اربا په کرم خان براتلو دا ټول براتل دلته کې بو دا ملتان خان دا کیسې را تکړې او چې کله الته ویشتو په دې دغه کې ملتان غار کې نو ویل ام بیا سرګړی کې روړې او دلته یې خېو نو په دغه زوړ یو تاریخ ته دلته به دا ټوله دنیا راتله ناسته به وه زمونږ تربه خدای دې وبخي پلار خو هم ډېر نه کوي ناستو او نیکه مونږ ته داسې یاد نه شي د دې نه پس بیا همین لالا چې کله نو هغه سره به دلته د امین استاد اورنګزیب خان دوست محمد جی دا ټول به دلته ناستو تاسو خو ما ته پته ده جی د اجرې د جومات خلک یې اجره کې میلمانه هغه رویش اوس کم شوی دی مخکې به خلک شپوله ډېر راتله آیا د دې څه وجه ده یاره اوس هم بس هر سړی مصروفه دی یار نو بس څوک بس هغه خبره په زور چاته پروګرام جوړو که څوک راله راغلي وي کنی او اوس هم د شپې الحمدلله ټول پکې ناست دي لکه تقریبا دلته کم از کم شل دېرش کسان ناست دي بیګام لکه پروګرام بار دا تاسو وکتلی بدا لکان دي دا اور کوټه جیمی کې پکې اور بلې او په اوړي کې لګیا خی اوس دا نه وېزې دغه زې مران کړو اوس هم نه وېزې جوړ کو تا خانم جوړه کړی لکانو د پاره نو ان شاء الله دا ورو دا سیمه ورېدلې دلته تاسو اکثر د کباب او مباب او د پنچو پروګرام هم کوي بیګام نو دا خو پکار دا و چې مونږ تم داسې یو دعوت را کې چاغي کې مونږ داسې یو پروګرام پکې وکړو بالکل ولې نه نو کله وشي دا غیر ان شاء الله دا لږ هفته کې وکم ډیر مننه خوشاله و باندې کاکا تاسو خو مو د دې زی د دې اجري جی اجره کې کوم خلکو وخت تیر کړی دی ناشته کړی دی او د اوسنو ولکانو دی کې سفر کشته هغه د عزت والا خاوندانو کده اوسنی دی په خوانی ډیر ښه خوانی ښه ان شاء الله ول عزیز د خپل نوی کول نم دا تمه ده چې دی بم ان شاء الله د خپل مشترانو زکړه کوي او د اجري ناشته بم کوي د جمعات ناشته بم کوي د خپل سکول او د کالج بم خیال ساتي دا زمونږ نوی کول دی د سره خبرې کو چې دی د اجري باره کې سوي السلام علیکم مونږ لغو مشر راغلی مونږ ور سره خپل حجرې باره کې خبرې کوو نو حجرې نه مونږ ډېر ښه سبق حاصلېږي د مشرانو قدر عزت پته راته لګي او حجرې له لږ ټایم هم پکار وي تاسو خو نوی کل یې تاسو ته زیات تر معلومات دي بهر علاقان چې کوم دی دا څه سوچ کوي چې یاره حجره کې کینو کیننو ستاسو دې باره کې څه نظر دی زمونږ په دې باره کې نظر دی جی چې بهر الکان ګرځي دننه دا نن سبا دا ټرین چلی په دغه کې چې اجره کې نه کینو بهر ګرځو لو پرتیا کو اخوا دیخوا ګرځو نو اجره کې موبایل ته خلک ټایم ورکي نو نن سبا په کار وي چې اجره کې کینې هر څه زده کې اجرې نه هر څه زده ټیک شو جی ما اکثر کتلی دی چې آیا دا خبره ټیک ده که اجره کې خلک ناشته مینو هر چا یو بل ته کو نه کړی وي موبایل ځان ته راوستي وي نو دا خو د اجره ناشته نه شو آیا داسې ده او جی بالکل هم داسې ده نن سبا بس چا سره ټایم نه بس موبایل لو بس هر ځای کې کمړې شوی کوادی کار صحیح
کشران دلته صرف میچ میچ کتل لري کنه مړي ژوند کې عمر نه شو کوه میچ کتل عمر دلته مړي ژوند کې السلام عليكم دكتور سيد خلق عجبك انا كده اذا تفكوي اه او فما كان مش عارف كان كوي اه او فده ده ده مبين مبين كم كم ها ما انا كده اول سنه كده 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 ك